دا چې قسم په الله د بخاری حدیث دی وسره ملګری کړی نه والله که په د غیتونو ته پوه جنا زمونږ شیخ رحمه الله چې شیخ عبدالسلام رحمه الله الله دې قبر د نور نه ډک کړي په دې باب کې الله رب العالمین ډیر ناشنا بصیرت ورکړل خپل کتاب لیدا نوم هم ناشنا ځکه په دې باب کې کتابونه ډیر شته الحمد لله هم سره دي چا آئین پرویزیت نمیخه اقبال کلانی صاحب عبدالرحمن کلانی صاحب خو شیخ صاحب ورلوم کې خو د انکار حدیث سے انکار قران تک دا ناشنا نه ور لای شي مطلب دې دا دی چې صد حدیث منکر شه دا به اول د قران منکری په دوکان شي ګوره ځکه دا بتاته قران قران کې خو دې دوکان کې ګوره ناشنا خبره ده په دې قران ته نشي کویدلې د دې قران په احکام ته عمل نشي کولای سو پوری چې وسره سنت او حدیث د نبی علیه السلام نه ملګری کړي نبل اور زمان مردان کی ویلی جدا اللہ بار بار دے قرآن کیوں چاہے قیم الصلاح منزو کئی منزو کئی منزو کئی نو دا نبی علیہ السلام کو دیو حکم عمل کرنے کے نہیں دے کرنے تا سنتا پوسکم نبی علیہ السلام منز کرنے کے نہیں دے کرنے اللہ اور تی منزو کئی ویلی نبی علیہ السلام و صحابو منز نکو نعوذ باللہ عملی پہ نکو نو کرنے دے درو اشکال دا پیغمبری کی چا امت دے منز ندے خود لے نو سکو دی نبی بیا دی نبی بیا سکو ہے چی منز نکو نمونز نبی علیہ السلام پا دقا قرآن پا دقا قیم الصلاح عمل کرے دی او سنگ اکڑے سوٹے میں اکڑے سو رکات اکڑی دی کم قرآتی پاکی کرے الحمدللہ کل تفصیلات پا حدیث کی موجود دی شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کتاب لکھلے دی صفت صلاة النبی صلی اللہ علیہ وسلم من التکبیر الى التسلیم کانک تراها دیو لنمی خیر وید نبی علیہ السلام دمون صفت دا اول الله اکبر نواخل تر سلام پوری لکه ته چې ورته ګوري دا د غری کتاب نه لکه ته چې ورته ګوري یعنی ما دې کتاب کې د مور تفصيلات تا ته سره وړي په حدیث پر وړاندې شیخ البانی وایي لکه ته چې خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ګوري دا سی بیره ذکر کوم دا غسه ده تر دې پوری په حدیث کې تفصيلات شته چې د سار په مانځ کې نبی علیه السلام کوم قرات کړی دی د جمعې پر ورځ کوم قرات کړی د جمعې پر ورځ به کړه سار مونږ کو الف لام میم سجده به لوستل او دویم آیت کې دویم رکعت کې سورې ده او دا ماسپخین کې څومره قرات کړی ما زیګر کې څومره قرات کړی او تر دې پوری صفت په کې راغله چې کله کله با نبی صلی الله علیه وسلم دا سری مونږ د ماسپخین یا د ما زیګر په دې کې به کله کله یو آیت په زور او لوستم به شاته واورې یو آیت دا کله کله د نبی علیه السلام معمول اواز به کله راته سي نور به سری مونږ دومره تفصيلات موجود دي الحمدلله د ما خام په مونږ کې کم قرات کړي کم کم سورته به لوستل او د ما سپتن په مونږ کې کم قرات کړي خبيا دال اسکه کله به چې نبی علیہ السلام په سفر وته نو په سفر کې څنګه مونږ کړي او په سفر کې کم قرات کړي دي د سار جمع به نبی علیہ السلام په خپل کلی کې او خپل مدینه کې وو لوګد به کو خو چې په سفر ته لبه نبی علیہ السلام مختصر مونږ کړي ځکه سفر کې به خلک نه پازا به چې تاسو خپل د ځان خپل تقوا جوړې د ځان خپل تقواګانې نه جوړې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سفر کې د سار په مونږ کې اول رکعت قل اعوذ برب الفلق ویلې او په دې دویم کې قل اعوذ برب الناس ویلې دومره مختصر کړې د سار مونږ کله په سفر کې ځکه ملګرو ته تکلیف جوړي او کله کله د سار په مونږ کې سورتي قارعه ویلې په اول رکعت کې من قارعه په دویم رکعت کې دغه دومره تفصيلات الحمدلله موجود دي په حدیث نو دا چې تا حدیث ته ور نشي د قران په احکام نشي ګوي داسې زکات واخلا داسې حج واخلا داسې د روجي احکام واخلا داسې ور بسي نور احکام واخلا په دې باندې عمل نشي کېدلی بغیر د دین چې ته حدیث ته لاړ نشي نو دلته د دیو جن ټول مفسرین ول حکمت مراد ده سنت او احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری کې د قران سره دا بیا دی